یار به می بل وطن ته نزي یار به می بل وطن ته نزي په مارګلې به می پیزوان په کنډو ګدمه. حمید الرحمن نادان صاحب ته بلنه ورکوم چې تاسو خپل شعر واورئ. او چې په پرهر مرهمې خولې نشي چې په پرهر مرهمې خولې نشي نو په دې مالګې دوړول مه کوه. چې تړ مې اوښکې وچولی نشي چې تړ مې اوښکې وچولی نشي داس بېوسه جړول مه کوه. چې د نفرت په سرو لمبو کې لوي شي داسې انسان سره چیړل مه کوه. او په جوبلو خپو چې قدم نشي ایښوی په جوبلو خپو چې قدم نشي ایښوی لار کې ازغي دوی ته شیندل مه کوه. او چې ځان له څه دې خوښي وایه ورته چې ځان له څه دې خوښي وایه ورته د بل په وړاندې سرټل مه کوه. او چې د هر چا سره دې مینه کوي چې د هر چا سره دې مینه کوي دغه نادان ته پوهول مه کوه. ډېر صادق امنځي صاحب ته بلنه ورکوم چې تاسو ته خپل شعر واورئ. ټیټیږي نه په زور زیاتی د خپل اختیار سرونه دوران په سکو د نیزو وړي د کار سرونه ډېر شته د وګیر د قامولې د ناموس روایتي کګو شملو لدي د شمار سرونه. او د کلی پیغلو چې ټپې د غیرت کولې د کلی پیغلو چې ټپې د غیرت کولې کلی کې پاتې نشو هغه د اعتبار سرونه. ته چې د سر د ویرې تل پکې سر ښکته وړي ته چې د سر د ویرې تل پکې سر ښکته وړي مونږ شیندلي دي اکثر په دغه لار سرونه. د هغه زلفو درازي مې وظیفه د مینې د هغه زلفو درازي مې وظیفه د مینې چې په هر یو تار یې تړلي 100,000 سرونه. د لوپټې او د صادر په دې شلیدلي جنګ کې د لوپټې او د صادر په دې شلیدلي جنګ کې په هر ډګر مو دي بیللي د دستار سرونه. او حقیقت څنګه د مجاز بری ته لار پرېښې ده حقیقت څنګه د مجاز بری ته لار پرېښې ده د وخت خدایان ماتوي څنګه د انکار سرونه. حقیقت څنګه د مجاز بری ته لار پرېښې ده او د وخت خدایان ماتوي څنګه د انکار سرونه. او د غزل مقطع ده چې صادقه پاتې شو د ساندو مرثیو مینان صادقه پاتې شو د ساندو مرثیو مینان د خاورو لاندې شو د ژوند د 1000 سرونه. چرته انګریز چرته چترال له بیننګي زور شو انګریزان چترال ته ځینه او د ارسلا خان قجری لونه اوس د انګریز په مخ کې دي سرتور سرونه. ډېر ګران او محترم خادم صاحب ته بلنه ورکوم چې تاسو سره خپل شعرونه شریک. غږ زما د زړه غلی کوي نشي رایه کړه چې څومره سزاګانې دي. غږ مننه غږ زما د زړه غلی کوي نشي رایه کړه چې څومره سزاګانې دي. او دومره قتلیام چې دې په سوکه دومره قتلیام چې دې په سوکه وینې وینې شوې فضاګانې دي. امن پکې غواړم سکون غواړم امن پکې غواړم سکون غواړم خار دی او که دشت ساراګانې دي. او وخت را باندې ظلم ازمایلی دی وخت را باندې ظلم ازمایلی دی بیا مو هم په خوله کې خنداګانې دي. وخت را باندې ظلم ازمایلی دی بیا مو هم په خوله کې خنداګانې دي. او شپې چې خادمه جوړې کړې دي شپې چې خادمه جوړې کړې دي زلفې دي که تورې بلاګانې دي. خال به د یار د وینو کېږدم چې شینکي باغ کې ګل ګلاب و شرموینه او که په میون کې شهید نشوي خدای ګلالیا بېننګۍ لدي ساتینه. ډېر ګران محترم ډاکټر ګوالی شاه ګور صاحب ته بلنه ورکوم چې تاسو سره خپل شعر شریک. په ادب او سیاست کې سرولو په ادب او سیاست کې سرولو د خپل قام په خاطر ژوند دې په کوم تولو. چې څوک تپوس وکړي او داسې نشي چې څوک تپوس وکړي او داسې نشي راله ژړا راغله غوسه راغله چې څوک تپوس وکړي او داسې نشي راله ژړا راغله غوسه راغله ځکه زه دومره ناخبره وم
ځکه زه دومره ناخبره وم چې ما د خپل چمن ګل نه پېژنم. او د فریدون دپاره دا ټپه شریکوم بیا بلنه ورکوم چې ما وی چې زه به درته ژاړم چې مخامخ شي اوښکې ستا د سترګو ځینې ګورم خوبونو کې زه ګل وږمې ویښه کې څه بل شان تعبیرونه دي او مونږ د رڼا په قدر پوهېږو نه ځکه خو تیاري دي عذابونه دي او خپل حالت په خپله بدلول غواړي مونږ ته انتظار کې نن وختونه دي. خوشحال بابا وایي چې هره چاره د پښتون تر مغل ښه ده اتفاق وسره نشته هی ارمان که توفیق د اتفاق پښتانه مومي زوړ خوشحال به دوباره شي په دا ځوان زمون زوړ او ځوان مشر موجوده اسیر منګل صاحب ته بلنه ورکوم چې تاسو سره خپل شعر شریک بیا به یو زخم راکوي بیا به عذاب راکوي بیا به یو زخم راکوي بیا به عذاب راکوي چې جانان نوي پسرلی ګل د ګلاب راکوي او فطرت به ولې رانه ژغوري د انګورو اوبه فطرت چې ماته زما زړه خانه خراب راکوي مننه جی فطرت به ولې رانه ژغوري د انګورو اوبه فطرت چې ماته زما زړه خانه خراب راکوي او هغه چې ما د هر یو سوال په ارزښت پوه کړی و ته ورته وګوره هغه ماته جواب راکوي او د ګلاب وچې پاڼې ګورم خپل زړه لټوم هغه چې کله د لوستو نه پس کتاب راکوي د ګلاب وچې پاڼې ګورم خپل زړه لټوم هغه چې کله د لوستو نه پس کتاب راکوي او زمکه چې ځای نه راکوي د زمکې زوی نه شومه اسمان مې ولي پس کروټ کو ما ته تاب راکوي او زما د زړه کندر کې اوسي او زما نه مني منګل نن به ما ته ښکلی دا جواب راکوي. خوشحال بابا په دې شعر باندې ګران ډاکټر کاظم نیاز صاحب ته بلنه ورکوم تاسو سره خپل شعر شریک کړي چې دستار تړي هزار دي د دستار سړي پشمار لایک کله پښتو خوړم کله پښتنو خوړم زه لکه اوچ لرګې د وخت اوږو وینو خوړم کله پښتنو خوړم زه لکه اوچ لرګې د وخت اوږو وینو خوړم په دې زړه ستړی د فراق او د وصال سفر کې عالم خان په دې زړه ستړی د فراق او د وصال سفر کې زه خپل یقین خوړم خپلو وسوسو په دې زړه ستړي د فراق او د وصال سفر کې زه خپل یقین خوړم خپلو وسوسو خوړم. منګل صاحب زما د خارې ناپرسان چې ازمیښتونه ډیر شو زه د احساس او درد نه ډکو شوګیرو خوړم په خپلو وینو مې ډیوې د شعور بلې کړلې خو هیڅ پوه نه شولو بېننګه شازلمو وخوړم. خادم صاحب وایي چې خبر و دواړه چې تر مړه مې رسولی نه شو خو د بیلتون د وخت ته اوښکو او سلګو وخوړم نادان صاحب تا خو څه نه وویل غلی شان دې ماته کتل خواره چې سترګو کې شو زه هغه رنجو خوړم
او گور خان لایق خلاړو جوړ خ پوخ د زړه پرن زخته شو کاظم زه هم د سماج لیونو سپو خوړم